ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حجي نن په ایجټیو کې دا زمونږه لیکچر نمبر 11 دی. په نن لیکچر کې به مونږ د ایجټیو د رولز مطابق خبره وکړو چې کله زمونږ سره ټو ایجټیو وي، یو چې کوم دی زمونږ سره لانګ وي او بل زمونږ سره شورټ وي، نو په دې کې به د ټول نه مخکې په فرست نمبر باندې به مونږ کم یو لګو. حجي نه ګورئ ورته. خدي زمونږ سره ټو ایجټیو دي، یو زمونږ سره شارټ ایجټیو دی، بل زمونږ سره لانګ ایجټیو دی. نو ټول نه اول به مونږ فوټ کوو شارټ ایجټیو، بیا ورپسې به مونږ په دیم نمبر به مونږ لانګ ایجټیو فوټ کوو. و شارټ ایجټیو او لانګ ایجټیو څه مطلب؟ شارټ ایجټیو چې په هغې کې سلیبل پکې لږ وي، لانګ هغه چې په هغې کې سلیبل پکې سیوا وي. لکه فور ایگزامپل تاسو ګورئ ورته. حجي example ته ګورئ. he bought a beautiful and new car. اوس ګورئ beautiful په دې کې 3 syllable دی پکې. دې بل ته ګورئ new په new کې 1 syllable دی. نو موږ په رولز کې داسې ویلي چې په کوم کې syllable پکې لږ وي، نو موږ به چې کوم دی هغه به موږ مخکې به پوټ کوو. نیو چې کوم دی موږ له پوټ کول دي، لیکل دي، مخکې لیکل پکار دي. موږ چې کوم دی دلته کې beautiful چې کوم دی موږ مخکې ولیکو. سو دا غلطه شوله. اوس دا به صحیح کېږي په څنګه؟ دا به داسې صحیح کېږي. ګورئ ورته he bought a new and beautiful car. حجي په دې باندې تاسو پوه شوئ؟ اوکې جي ښه. ګورئ اوس بل رول زموږ سره داسې دی چې بوت به زموږ سره څه شی به فالو کوي. حجي نه ګورئ ورته. حجي ګورئ ورته چې کله زموږ سره بوت راغلی، نو بوت به زموږ سره فالو کېږي به د یا possessive pronoun. لکه فور ایگزامپل اوس ایگزامپل ته ګورئ he lost both his car. نو دلته کې دا possessive pronoun چې کوم دی فالو کو. اوس د بل ایگزامپل ته ګورئ he bought the car. نو دلته کې دا فالو کو چا د فالو کو. حجي اوس بل رول ته ګورئ په یو حجي اوس موږ په یو سنټنس کې ډبل کمپیریټیو یا ډبل سپرلیټیو موږ هرگز نشو یوز کولی. ګورئ ورته دي حجي we cannot use double comparative or superlative degree at a time. منګه په یو سنټنس کې ډبل کمپیریټیو یا ډبل سپرلیټیو منګه نشي یوز کولای. لکه فور ایگزامپل ګورئ ورته اوس ګورئ then he is the most tallest of all the boy. اوس ګورئ چونکې موږ په رولز کې داسې خبره کړې وه چې کله زموږ سره 1 syllable ایجټیو وي، لکه فور ایگزامپل ټال، نو دې به موږ کمپیریټیو ډیګري جوړو په ای آر سره ټالر به جوړیږي به. بیا چې کله دې موږ سپرلیټیو جوړو نو هغه به ټالست داسې به جوړیږي به. اوس موږ داسې هرګز نشو کولی چې موږ څه یوز کوو چې موږ دلته کې ورسره مور او موست سره هم یوز کوو. ولې دا مور او موست چې کوم دی چې کله زموږ سره مور دین 1 syllable وي دا لګیږي به د کمپیریټیو ډیګري سره، او موست چې کوم دی هغه به لګیږي به د سپرلیټیو ډیګري سره به لګیږي به. لکه څنګه چې بیوټیفول، نو زه به بیا وایم چې مور بیوټیفول، بیا موست بیوټیفول. اوس دغسې موږ ایټ ا ټایم موږ موست او ای اس ټي یا مور او ای آر دا موږ هرګز نشو لګولی. نو اوس به دا به څنګه جوړیږي به؟ دا به داسې جوړیږي. ګورئ ورته
हाँ जी دا बता जुड़ेगी कि he is the tallest of all the boy वली दल्ले की est वाले के तो निकले est वाले के तो निबियाल लेके most जरूरत पाती नशलो दोस्तों दा सचो दा गलत चो और दा चो कम दे टिचो हाँ जी दस बजे मैंने फोड़ शोई ओके जी इंशाल्लाह पे बल लेक्चर के बा मिलावीगु को फर्स्ट का दा लेक्चर सासो खोखे बेबी नो लाइक कॉल और सब्सक्राइब कॉल बिल्कुल महिर हुई सो फी अमानिल्लाह इन बेस्ट ऑफ लक